بالکل خپل کلی امام راته وای دې کور مړه را پاسې غلای د خپل کلی امام راته دا خې څه په غوږ کې کړی خو او چر سره میلو شي کړه وای دا کته مخبره پیژنې وزم او مليسي دې دې مړه سره پاسې غلای او بدی مخلوق کې ګرځي من کې دې تپوس له درجه تماشې ده زمونږ سره خو دې خبره ترې نه او د رزق په پونه دې تپوس په مو کې چر او کړی ولا سوخ په دې له کټ په بازوګان پورې تل دي دې ملانه چې دی وبخته دي ها نه هبوت دي وبدې د ملانه خاصه شمار شمار ته او درې ورځې دې خبرې نه وي درې ورځې د ګور مړ نه را پاتې نه ګور مړ نه نو نه هبوت دي وبدې د ملانه وخته استا چې ټیسټ کارو ها دا پنجاب ته تل نو کې صابونه خاور کې درې نیم سو پټه کې مين کدن نه پن پاتې شو ګرند راوند بل کړ اذر ټیکم وو په دې ما ته څنګه باندې او کټیا نه راځي په دې ها اوس په کومه ګيري ما ته مينت کیږي درنو هم کې لګي دي په دې ته پاره نه پاتا او تا دا لبا کړل تا دې معلومات دي په څه باندې غیر وخت راځونه ها په کوټه کې نه نه پنجاب کې خو یې ته څنګه او صابونه خور ولا کېم نو دا خدای دې له ګډي نو دا خدای ګډي دي شول شو دي او صابونه خور خو پاستا نور آپ دے پتا مٹا خورا بکنے اچھا تیز دے اچھا کم دے اچھا کم دے اچھا تیز دے اچھا سم او چاته پتی کړه دیو او خدای پاک وشته د خدای پاک په درکې څه کم شته بالکل څه څه کار کوی باندې هغه چې دا د رومین کې دا نه باندې پاتې شو نه دا هم غړې را سره په یو قسم نه دی شي کنه آرام ته پیس پاسې نه راځي اسما قسم نه نه په څو رنګونو شو کړځه چې